پاکستان ته د دوهم کور ویلو او یارانو نتیجه د میوو د صادراتو موسم راتلو سره یې پر افغان سوداګرو دروازې وتړلې. دا چې څنګه نور جزئیات همدلته وګورئ او چینل در سره سابسکرایب کړئ. په داسې حال کې چې پاکستانی سفیر کابل کې بندرونه کوي، خپل بې کیفیته توکي افغانستان او د افغانستان له لارې په آزاده توګه د مرکزی آسیا هیوادونو ته صادروي او د افغانستان په قانونو یې چور ګډ کړی. تازه خبر دا دی چې د پاکستان پوله ساتو ځواکونو په چمن کې د ډیورنډ پر کرخه جوړه دروازه وتړله او نه پرېږدي چې د افغانستان په انګورو بار لارې هغه هیواد ته لاړ شي. له چمن څخه عیني شاهدان وایي چې دا وخت په لسګونو لارۍ چې د کندهار او شاوخوا سیمو انګور پکې بار دي په چمن کې ولاړې دي او انګور یې د خرابېدو ته نږدې شوي دي. یو شمیر پاکستانی مقامات وایي چې له افغانستان څخه د راورتلونکو لاریو مخه یې د دې لپاره نیولې چې اندېښنه لري چې ښایي له افغانستان څخه ورتلونکي میوې له روغتیایي پلوه ښې نه وي. کتونکي وایي پاکستان له کلونو راهیسې د خپلو نایبو جنګي ډلو په لاس د جګړو په زور له افغانستان څخه د خپل دویم نمبر تولیداتو د خرڅلاو بازار جوړ کړی، خو کله چې د افغانستان د تازه میوو وخت راورسیږي بیا خپلې دروازې پرې بندې کړي او د افغان سوداګرو میوې په پوله ولاړو لاریو کې ورستې شي. دغه راز پاکستانی چارواکي وخت په وخت په کراچۍ کې د افغان سوداګرو هغه مالونه چې د خرابېدو امکان ډیر وي ورځې ورځې دروي، د هرې ورځې جلا پیسې ترې اخلي او ډیری مالونه یې پکې ورستېږي. پاکستان چې انګریزي استعمار په 1920 میلادي کال کې په سیمه کې د مسلمانانو د یو تاریخي هیواد هندوستان په ویشلو سره رامنځته کړ، له لسیزو راهیسې د خپلو پولو له تړلو او هلته میشتو افغانانو څخه په افغانستان کې د واکمنو حکومتونو پر ضد د فشار د وسلې په توګه کار اخلي.